موجوده سروي د کینسل شوی در نه مسجد کوم ته څومره نقصان ورسید زه خو دا وایم چې مسجد کوم ته ډیر زیات په نقصان رسیدلای دی او نقصان رسیږي ها خو دغه سروي کې کاچیر یو نیم انسان د چانا غلطی شوی وي معمولی غوندې نو په هغه پرې حکومت دا په چار دو انتظامیات دا په چار دو چې ټول کوم ته دا نقصان نه ورکوي میشتا په یو کور باندې چې 4 لک روپیه مقرر شوی دی صرف هغه کور ته په نظر باندې قتل نه دی په 4 بلکې په دغه کور کې شه دیننه د دغه خال کې د ډېر قیمت او د ډېر دولت مال او سامان مویشی او میشتا چونکه چې پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح میش آزاد قبایل اسیات رو کړای وو میشتا د اصله هم په هغه ازادی کې اجازات وو نو په یو یو کور شه د لاکاب او د کروڑا ویری په اصله هم موجود وي د میز ټول د کور سمانی دا حبکش موجود وي نو صرف هغه کور ته په نظر نه دی قاتل پچار بلکې هغه نقصانات ته هم سر قاتل پچار دی چا کیم د میز د مسجد قبایل شوی دی لہذا دغه پرې دا و ټول کوم ته نقصان نه رسوي کچیر دی ونی انسان نه غلطی شوی وي هغه سزا دا و ټول کوم ته و ټول علاقاته و ټول قبیلاته نه ملاوي شي.